سمعتي مسموعه سمعت دنیا کو ان ترقی کړي دا هغه په قران شریف باندې چې کوم دی عمل کړي د دنیا کو ګډ پورته ورسل چانس ته صورت اته اوس دی ورسل امو ته چې الله پاک را کړي مو خپل عمل نه کولیږي نو بهرحال دی د خپل وخت مدي کول دی او دانه چې کرکټ پرې دو کرکټ وکاو خو څنګه چې کرکټ قرباني کوو چې په دین کې مو قرباني کوو پہله پرایورټی زموږ دینی پہله پرایورټی زموږ دینی ځکه زموږ مقصد دا دی په دنیا ته راتلو چې الله جل جلاله پیژنو چې الله جل جلاله څوک دی څنګه دی سبا کې سپولې شي الله جل جلاله موږ چې الله وګورو کنه موږ اصل کې الله جل جلاله قدم نه راغسته او موږ زموږ دا کار نه کیږي دا کار نه کیږي دا کار نه کیږي یره ته الله جل جلاله مخې ته وګورو الله پاک څه کولی شي دا الله جل جلاله په ذات باندې غیرت وکا الله غیرتی بچا دی ورا ول ورا دی کن فیکون دی او وحده لا شریک دی نو ایسه وسو بل څوک نشته دی ته الله پاک را پیدا وکړه ته بیا ګور چې الله پاک سره څه کولی شي نو موږ به چې کوم نسې و تا دا زموږ اسباب په دې به کې نه ساتو ځکه چې آزاد فرمایي کنه چې اسبابو نه انکار کول ګناه ده او په اسبابو باندې کې ساتل الله کو فرض دی موږ کرکټ به کوم صرف ډیر افاره شي او فټنس هوځمغه مختلف مختلف نیتونو بګای شي جیم کو په دې نیتو کو چې کله جهاد روش موږ حاضر ډیر افاره موږ جیم کو کله دین کې بستر روز روش ما و جاتو موږ به جهاد جیم ډیر افاره کو کله موږ مرګرو تارونو تا کوم جګه ساسات وغیرہ نو مکه زوري دا اوجت کوم زدا هیلپ وکم دا هر شي خپل خپل نیتونه چینج کو دا هر څه بالا از دکی چې الله بلا رکیو د نیتونو معاملات بالا بسین کې راځي چې الله بلا رکیو نو په 11000 روشندان قوم لګي دا نیتم د شي هوا پی راشي وغټ نیت دا راشي یاره اذان په اورم نو دا وای کې ډیر فرق شو خدا بلا کې چې الله بلا رکیو ان سوینګ اوټ سوینګ بیټ نیول لا شي نه لا کوچل تر ازو پیسې په لګي وخت هم لګي خپل ځان په لګي دل شي نه لګي بیا غار از ما سیوینګ سوینګ میز دکی او اور سوینګ میز دکی بیټسمن دن نه بار غوا فاکس په ټولر سیز دکی ولې چې درې ونه شینه بیو لګیدل خو چې کله د الله په لار کې وځو چې خپل ځان مو لګي پیسې مو لګي وخت مو لګي بیا و نیتونه معمول معلومیږي مونږ ته بیا و چې کوم نه چانه پریشر نه لو چانه باقی کو نه موږ ټیم به ډایرکټ موږ سودري کو بیا و زم کو زم کو چې یقین کوي چې خو اکثر خبره کوم چې زم امت امر بالمعروف و نهي عن المنکر کار ملاو شوی خطر افتر ابلل بدونه منی کوي او دی وخت کې زوم کوچز ته وړي کنه ول الله جنو دا کاری لګیا دي ځکه چې ماشوم د وکل ما خپل کول هغه دا نه وي چې دا غلطه وکی همیشه له خشه خي لګیا دي چې د سوکر دا بجی شي او خطر ته سوچ کوي دا زوم د امت کار دي صرف امر بالمعروف اور نهي عن المنکر دا زوم د امت کار دي زوم مقصد دا دي دنیا ته دراتلو او کوچز کوالټي دا کار کی خود دا اوس فل مایند چې کوم کوچینګ کوي دا دین طرف ته مړول دي چې رزه په خپل محله کې چې کوم ځکه قادر سي ځوان جنت خوږي په دې سي ځوان والا سي جنت خوږي ځاله نو دا دی باندې حق ته بل روډ د پاره د جنت خوښ کی دی خپل جهنم نه بچی دی خپل بلم جهنم نه بچی نو دی را پاره د الله په لار کې اوتل یاشین از دشي دشي نه راځي که زه په کور کې نه سم زه عالم سم